د شیرشاه سوري جماعت خطیب جنازه خاور ته وسپارل شو. د جنازې مراسمو کې یو شمېر ګډونوال وایي تر شاودنې و ورځ مخکې امنیتي کسانو جماعت پلټلی و. آمدن از امنیت رسیدگی کردن، بررسی کردن که کلا را کشیدن، تمام دار و ندار خود مسجد کشیدن که شما بیرون شدید، ما متلاشی میکنیم. اینی دست خود دولت هستن، واضح معلوم است که قاتل از دکتر شد نیازی را گفت بتا دوازدار شد بتا قاتل شد از وزیر عجا اوقاف بتا. هیواد که در کرونا ویروس مثبت و پیخ و زیاده دل آمی رفته وزارت وی هیواد که در کرونا ویروس 1585 مثبت پیخ ثبت شوی او تروس 1415 نتری مر شویدی. در 24 ساعت گذشته از 1065 تست مشکوک 556 مورد مثبت مصاب به کووید 19 داشتیم که آمار کلی مصاب شدگان کشور به 24102 مورد افزایش یافته. 5 فوتی داریم و تا کنون 451 هموطن ما جان شیرین خود از دست دادن. او د واشنگتن لخوا بیجنگ سره د کړکیچ کمولو حادثه د امریکا بهرنیو چارو وزیر مایک پامپیو له چینی چارواکو سره ګوري. سلامونه، وخت مو بخیر درنو لیدونکو. تاسو را بولم له کابل نیوز څخه د دې ساعت خبرونو ته. زه محمد نسیم ستانکزی یم. د کابل د شیرشاه سوري جماعت د خطیب جنازه په همدې جماعت کې خاورو ته وسپارل شوه. د جنازې مراسمو کې یو شمېر ګډونوال پر حکومت او امریکا تور پورې کوي چې په دغو پیښو کې لاس لري او د وژنې د امریکا سفارت په دستور د حکومت لخوا ترسره کیږي. دوی وایي چې شیرشاه سوري جماعت کې تر چاودنې یوه ورځ مخکې امنیتي کسان جماعت ته داخل شوي او جماعت یې ټول پلټلی دی چې تر دغې پلټنې یوه ورځ وروسته چاودنه رامنځته شوي. دوی د حکومت او امریکا خلاف شعارونو په ورکولو سره خبرداری ورکړ که د دغو پیښو بې طرفه پلټنه ونه کړي نو خلک به د حکومت پر وړاندې ودرېږي او هغه وخت به بیا پایلې خطرناکه وي. خو کورنیو چارو وزارت دا کار د افغانستان د دښمنانو کار بولي او وایي چې د علماو او دیني اماکنو د امنیت ټینګښت لپاره پر ځانګړو تدابیرو کار روان دی. د کابل د شیرشاه سوري جماعت خطیب مولوي عزیز الله مفلح جنازه د خلکو لخوا تر سره او په همدې جماعت کې خاورو ته وسپارل شوه. د جنازې مراسمو ګډون کوونکو د حکومت او امریکا خلاف شعارونه ورکړل. مولوی عزیز الله مفلح ته نږدې کسان او د دې جماعت مقتدیان وایي چې تر چاودنې یوه ورځ مخکې امنیتي کسان جماعت ته داخل شول، خلک یې له جماعت وایسته او جماعت یې په بشپړه توګه وپلټه. دوی حکومت او امریکا په دې پیښه کې په لاس لرلو تورنوي او وایي چې د امنیتي کسانو له لورې د جماعت تر پلټل کېدو یوه ورځ وروسته چاودنه رامنځته شوه. همی روز پنجشنبه که ما قراره که اطلاع داریم همیجا آمدن از امنیت رسیدگی کردن، بررسی کردن که کلا را کشیدن، تمام دار و ندار خود مسجد کشیدن که شما بیرون شدید، ما متلاشی میکنیم. اینی دست خود دولت هسته، واضح معلوم است که قاتل از دکتر صاحب نیازی را گفت بتا دوازدار شد بتا قاتل شد از وزیر عجا اوقاف بتا. این مردم گفتن که 11 بجه شب نیروهای امنیتی آمدن دیجا، با خودیم گفتن که همین کلی را برای ما بده که امنیت از جرم میگیریم. وقت 11 بجه شب گفت امنیتی را گرفتن اینجا، ما کسی را داخل مسجد نمیان تا 11 بجه. بعد از 11 بجه گفتن که علی برین، ما امنیت را گرفتیم برین. بعد از اون مالی سپیمه بعد از خود پایین میشه، بالاخره انفجار میکنه. پیام دیگر ما برای ریاست جمهوری افغانستان است که با کشتن راه حل نیست. چرا؟ در یک روز اگر تو بخوایی که ما با کشتن علما حکومت بکنیم، در یک روز 2000 خطیب را زنده به گور کردن این مردم زانو خم نکرد. فکرت باشه که به روز فرا خواهد رسید که انشالله به حمایت ملت افغانستان
و به شجاعت جوانه افغانستان و به توسط رهبران علمای واقعی افغانستان در داخل از امو ارگ یک نیزه انشاءالله خواهد آویزان شد. دوی وایی چی در دغو چاودنو تر شا د امریکا حکومت او د هغو کړیو لاسته چی د سولې د خبرو مخالف دی. د جنازې مراسمو ګډونوال وایي چې حکومت د دینی عالمانو د ترور لړۍ د امریکا سفارت په سپارښتنه ترسره کوي. طرح و برنامه قتل علما از طرف امریکایی ها یا سفارت امریکا در افغانستان و اجرا و گام اجرا به قتل علما افغانستان ریاست امنیت ملی یا رهبران زیرسلاح افغانستان است. این را کسی پنهان کردن نمیتواند. چرا؟ به خاطر از اینکه اندک مجرمی که مشکوک در هر گوشه افغانستان باشه ایره کشف میکنه مورد هدف قرار میده. آیا او کسی که از خارج تصمیم میگیره و حرکت میکنه و میاد در اینجا در شنگ مساجد مفلی صاحب به شهادت میرسانه، نیازی صاحب به شهادت میرسانه، این دولت ما خبر نمیشه؟ 100% خبر میشه، 100% خبر داره، 100% دست داره، 100% پلان داره. از اینا از یهود و نصارا که امریکاست در رأس، غلامایشان اینمی حکومت های موجود است. هر حکومت که تیر شده ما تا یک حکومت قانونی اسلامی ندیدیم. هر حکومت که آمده اجنت بوده، غلام و خارج بوده. حلتش همیست که اینا واقعیت میگن، علمایی که هستن که واقعیت میگن که کشور ما ضرورت به امریکا نیست، ضرورت به روس نیست. روس به زانو در آمد، امریکا هم به زانو در آمده، میکروز رای گریز نیسته. د جنازی یو شمیر نور برخوال بیانی وکه کوي که حکومت په دې پیښو کې لاس نه لري، نو روښانه دي کړي چې دا کار چا کړی او ولې د دغو پیښو پر وړاندې څوک د مسؤلیت احساس نه کوي. اخلي که کرایه ماتره خو له قرض کړم، ما نه فهمیدی د جنازه یې عالم بدم چه کړم؟ صدر به پیسې اسقاطم نه قرض کړم د جنازه عالم بدم. والله اگر پیشناسم مگر انتقام از این را به زور الله میگیریم. علما به کس نیستن، علما به کس نیستن. بالکل انشاءالله. کس فکر نکنه که دکتر عاصم نیازی کشته شده، ایش کشته شده بدر علما. چی بگیم به درباره از این دیگه؟ دولت خوشم خودش مشخص است که کارمند امنیت خودش آمده بررسی کرده، بعد وسبایشم بررسی کرده، وسبایش انتحاری شده. چرا؟ خو کورنۍ او چار وزارت وایي چې د دینی اماکنو او علماو د امنیت لپاره تدابیرو کې تغییرات راغلي دي. له علماو شورا سره تماسونه زیات کړي ځکه وسلوالو خپل جګړهییز تکتیک تغییر کړی او پر علماو او دینی اماکنو بریدونه کوي. تدابیری که وزارت امور داخله برای تامین امنیت اماکن مقدس به ویژه علمای معظم ما داره و تغییر میکنه به دلیلی که دشمن روی کرده خود تغییر داده، دست به جنایات ضد اسلامی و ضد انسانی میزنه. ما روی تدابیر ویژه کار میکنیم و از نزدیک تماس های خود با شورای علمای افغانستان و با همه اقشاری که تهدید متوجهشان باشه او را بیشتر از پیش تقویت میبخشیم. کابل کې د شیرشاه سوری د جماعت خطیب او دریل منسکون کې داسې محال محراب کې د ځای پر ځای شوی ماین چاودنه کې خپل ژوند له لاسه ورکوي، چې شاوخوا لس ورځې مخکې د کابل د وزیر محمد اکبر خان جماعت امام ایاز نیازی هم د ځای پر ځای شوی ماین چاودنه کې خپل ژوند له لاسه ورکړ. تازه په تخار ولایت کې هم د یو جماعت خطیب وژل شوی دی. زو پوره د اصول بین الافغانی مذاکرات په قطر کې پیلېږي. سیاسي جریانونه کابل ته د متحده ایالاتو ځانګړي استازي او قطري هیات سفرونو وروسته د بین الافغانی مذاکراتو زمینه مساعده ګڼي او وایي چې دغه خبرې د رواني جون میاشتې د وروستۍ اونۍ په جریان کې پیلېږي. دوی وایي د 2000 طالب بندیانو خلاصون پروسې بشپړېدو وروسته په لنډه موده کې بین الافغانی مذاکرات پیلېږي، خو ټینګار دا دی چې کابل باید د مذاکراتو لپاره چمتو شي. ولسمشر مڼۍ وایي د مخامخ مذاکراتو پیلېدو او سولې او اوربند ټینګښت لپاره د بندیانو خلاصون د حکومت اساسي تصمیم و، خو له مقابل اړخ هم تمه دا ده چې ورته اقدام وکړي. د سولې پروسه کې تازه مثبتو اقداماتو د بین الافغاني مذاکراتو پیلېدو ته زمینه مساعده کړې. سیاسي جریانونه کابل ته د متحدو ایالاتو ځانګړي استازي او قطري هیئت سفرونو وروسته د بین الافغاني مذاکراتو لپاره زمینه مساعده ګڼي او وایي چې دغه خبرې د رواني جون میاشتې د وروستۍ اونۍ په جریان کې پیلېږي. دوی وایي د ولسمشر غني له لورې د 2000 نورو طالب بندیانو ازادېدو اعلان هیلې ډېرې کړي دي.
ځکه د دې پروسې بشپړېدو سره هممهاله بین الافغاني مذاکرات پیلېږي. دوی وای قطر به د مرکچی پلاوی تر قرنطین وروسته د لومړي پړاو بین الافغاني مذاکراتو کوربتوب وکړي، خو پوښتنه دا ده چې کابل د دې کار لپاره څومره آماده دی. قطر خدای شمال ته مذاکرات وشي په دې چې قطر لغونده برلاسه ده په دې کې، او هغه ملکونه نور چې د افغانستان لپاره چمتووالی ښودلې موږ د هغوی تقدیر کوو، د هغوی نه مننه کوو چې آینده ملاقاتونه یا آینده مذاکرات د هغوی په ملکونو کې وشي تر څو چې دا دوستیګانې لا ټینګې شي سره. زما په نظر باندې کرونا هم یو مشکل دی چې دوی باید هلته معاینه شي او یو ورځې دوه ورځې به په قرنطین کې پاتې شي، هغوی به خپل قانون پرې تطبیقوي. دا به یو مقدار مشکلات پیدا کړي. بغیر د هغې نه زه فکر کوم چې مهم دا دی چې کابل سونه آماده دی د دې خبرو ته. د سولې له پرمختګونو با خبره کسان وایي که د حکومت له لوري په لنډه موده کې 2000 طالب بندیان آزاد شي، د یوې ونۍ په جریان کې به د دواړو خواوو ترمنځ مذاکرات پیل شي. د جناب خلیزه صاحب د سفر نه وروسته چې افغانستان ته راغی او د پاکستان د نظامی مقاماتو سفر افغانستان ته او د قطر د هیواد د خارجه وزارت نماینده جناب قحطانی صاحب چې کابل ته راغی، نو رئیس صاحب جمهور اعلان وکړ چې 2000 نور بندیان به هم خوشی کیږي د طالبانو. نو که واقعا په دې لنډه موده کې دولت د 2000 بندیان خوشی کی، څنګه چې سهیل صاحب شاهین ویلی دي، نو په یوه هفته دننه کې به بین الافغانی مذاکرات هم شروع شي. په ورته مهال ولسمشری ماڼۍ وایي چې د بندیانو د خلاصون په اړه وروستۍ پریکړه د سولې اوربند ټینګښت او مخامخ مذاکراتو لپاره د عملی اقداماتو برخه ده، چې د تاوتریخوالي کمښت، سولې پروسې ګړندیتوب په هدف اخیستل کیږي. خو له مخالفینو غواړي چې ورته اقدام وکړي. سول اولویت ماست. ما اقدامات عملی را به هدف آغاز مذاکرات مستقیم و تأمین سول انجام دادیم. آل بر مخالفین است تا دست از خشونت بردارند و حاضر به گفتگوهای مستقیم شوند. د سول پروسه کې د وروستیو پرمختګونو رامنځته کېدو وروسته ښکېلې خواوې په داسې حال کې بین الافغاني مذاکراتو پیلېدو ته نږدې کېږي چې د هیواد مطرحو ملي او سیاسي شخصیتونو له افغاني خواوو غوښتي چې د بین الافغاني مذاکراتو پیلېدو لپاره هلې ځلې ګړندۍ کړي. د ترخی پله زندان کې بندیان شکایت کوي چې د بند موده پوره شوې خو لا هم نه ازادېږي. د بندیانو چې د اعتراض په توګه یې په خپلو خولو کې سیخان تیر کړي دي وایي چې دوسیه یې نهایي او د بند موده پوره شوې ده خو لا هم د دوی د ازادېدو په تړاو هیڅ تصمیم نه نیول کېږي. بندیان وایي د ولسمشر فرمان کې ځینې بندیان د رشوت ورکولو په مقابل کې خوشي شوي، خو دوی چې پیسې او وسطنه لري چا یې پوښتنه نه ده کړې. د څرخی پله د شپږم بلاک تر سلو ډیرو بندیانو د نخوړو اعتصاب کړی او ځینو نورو یې بیا په خوله کې سیخان تیر کړي دي. د څرخی پله زندان په شپږم بلاک کې د مخدره توکو بندیانو اعتصاب له تیرو 15 ورځو راهیسې دوام لري. په دې ویډیو کې ښکاري هغو زندانیانو چې په خوله کې سیخان تیر کړي د مریضي په بستر پراته دي او سیرمونه ورته چالان دي. دا ګور دا کسان چې څاپې کړې دي ټول مرزان سیرمانو ته چالان دي. مختون تعالی دې ګور کله که اوس څه پښتن لره باندې کړی نن دا سپیکر کړی چې موږ دې وطن بچانې نن په دې وطن کې موږ ګرځېدلې خلکو دا سیرمان دي. دا لا ته تدبیر چې څه اوس ته بلک شش دغه واوښتله اتصابیان چې سیخانې تیر کړې دي تر څل کو سوغې اتصاب لا واوښتله او تر دې چې دا واوښتله چې سیخانې تیر کړې دي. دا بندیان وای د بند موده پوره شوی او دوسیه نهایی دی خو لا هم د زندان تور کوټو کې پراته دي. موږ را مشکل دی د شوب کار د دغه شپانیش پرمان ورکړه د موږ د پرمانه تاسو خلک خوشی شي ویلي چې هغه پاسې ورکړې دي په لار یا وشتالی پوسټا باندې تللی دي. موږ غریبان مشکلان ټول پاتې دي دلته کایدونه پرادي یو وخت موږ پرادي دارم نه راکې نام د شه د پرواز به مشکل شي لاسو دي د زروس په ناشو.
د څرخی پله د شپږم بلاک د مخدره توکو دا بندیان وای ځکه د اعتراض په توګه خولې تړلې دي چې د ولسمشر د فرمان پر اساس ځینې بندیان د رشوت او ډالرو په بدل کې خوشی شوي دي. نو بل چاره مونږ نه درلوده موږ د فرد شخصي بندیانو داسې نه یو دولت بندیانو د دولت یو فرد شخصي بندیانو په څرخی پر زندان کې د شپږم بلاک زندانیانو اعتصاب په داسې حال کې دوام لري چې سمو د وړاندې د ولسی جرګې د مرکزی تفتیش کمیسون په دې زندان کې د زندانیانو وضعیت ناوړه بللی وو. هیواد کې د کورونا وایرس پیښو شمېر څلېر ویشت زره او یو سلو دوه ته لوړ شو. عامې روغتیا وزارت وایي چې تیرو څلېرویشتو ساعتونو کې د کورونا وایرس 1555 مثبتې پیښې ثبت شوي چې په دې سره له دې ناروغۍ تر اوسه د وفات شویو کسانو شمېر 451 او بېرته رغېدلو کسانو شمېر 4000 څخه لوړ شوی دی. چارواکي وایي که د کورونا وایرس مخنیوي برخه کې د وزارت لارښوونې په نظر کې ونیول شي افغانستان به د یوې سترې فاجعې شاهد وي. هیواد کې د کورونا ویروس د مثبتو پیښو شمېر ورځ په ورځ د لوړېدو په حال کې ده او له دې ناروغۍ د وفات شویو کسانو شمېر هم په زیاتېدو دی. د عامې روغتیا وزارت چارواکي وایي تیرو څلورویشتو ساعتونو کې د کورونا ویروس 1555 مثبتې پیښې ثبت شوي چې په دې سره هیواد کې د کورونا ویروس د ټولو مثبتو پیښو شمېر 4102 ته لوړ شو. تیرو څلورویشت ساعتونو کې کابل 253، کندهار 3، بلخ 4، ننګرهار 3، تهار 8، غزنی 8، بغلان 2، نیمروز 8، لوګر 12، بامیان 3، لوګر 4، لغمان 3، کونړ 11، هلمند 15، زابل 9، دایکنډي 6 او اروزګان کې 2 مثبتې پیښې ثبت شوي چې تر اوسه له دې ناروغۍ ټول 451 کسان وفات شوي او 4201 بیرته ترې روغ شوي دي. در 24 ساعت گذشته از 1065 تست مشکوک 556 مورد مثبت مصاب به کووید 19 داشتیم که آمار کلی مصاب شدگان کشور به 24102 مورد افزایش یافته. 5 فوتی داریم و تا کنون 451 هموطن ما جان شیرین خود از دست دادن. خوشبختانه آمار شفا یافتگان به 4201 مورد رسیده است. عامې روغتیا وزارت چارواکي یو ځل بیا خبرداری ورکوي چې کورونا ویروس خطرناک او ټول نیونې مرحلې ته داخل شوی او که څوک د دې وزارت سپارښتنې په نظر کې ونه نیسي افغانستان به د یوې سترې فاجعې شاهد وي. عامې روغتیا وزارت داسې مهال د مثبتو پیښو شمېر د زیاتوالي په تړاو خبر ورکوي چې ویل کېږي کابل ولایتونو کې د کورونا ویروس د مثبتو پیښو شمېر تر هغه لوړ دی چې چارواکي یې اعلانوي. د چاپیریال ساتنې اداره وایي د باغ بالا تپې د ونو وچېدو مخه نیول کېږي. د باغ بالا د شنې او تاریخي سیمې د یو شمېر ونو او ګلانو وچېدو په تړاو د کابل نیوز تر راپور وروسته د چاپیریال ساتنې ملي او خپلواکه اداره وایي چې د باغ بالا سیمې مسؤلیت چې د وروستیو کې له یوې بلې ادارې ته انتقال شوی یو لړ مشکلات راپیدا شوي خو دوی دا مسله له آبیاري ادارې سره شریکه کړي او هڅه کوي څو د شنه ساحه د وچېدو له خطر وژغورل شي. ورته مهال د باغ بالا تاریخي باغ ته راغلي کسان وایي باغ کې ونې بوټي او ګلان د وچېدو په حال کې دي او له دې امله ډېر خواشینی دي چې د دغه تاریخي سیمې مسؤلیت هیڅ اداره پر غاړه نه اخلي او د بسرنوشتۍ حالت سره مخ ده. بل کېږي چې د دې ادارې مسؤلیت په دې وروستیو کې له کابل ښاروالۍ د ښار جوړونې وزارت ته انتقال شوی خو د دې وزارت چارواکي وایي دوی ته تر اوسه رسمي مکتوب نه دی راغلی او له همدې امله اقدام نه کوي. د کابل د باغ بالا د شنې او تاریخي سیمې د یو شمېر ونو او ګلانو وچېدو په تړاو د کابل نیوز تر راپور وروسته د چاپیریال ساتنې ملي او خپلواکه اداره وایي چې دغه ستونزې ته رسیدګي کیږي. د چاپیریال ساتنې ادارې مسؤلان وایي چې د یو شمېر شنو سیمو مسؤلیت چې دې وروستیو کې له یوې ادارې بلې ته انتقال شوی یو لړ مشکلات رامنځته کړي دي.
مسئولان وای دوی دا مسله د بیاری ادارې سره شریکه کړي او هڅه کوي سو د شنه ساحه د وچېدو له خطر وژغورل شي. باغ بالا بند چې متاسفانه دی یو ادارې نه بل ادارې ته او د بل ادارې نه بل ادارې ته هغه اداري پروسه تسلیم شوه، نو هغه کوم ستونزې چې اوس د شنو ساحو یا د ونو د وچېدو لپاره د باغ بالا په ساحې کې دي، د چاپیریال ساتنې ملي ادارې نظارتي ټیمونه همیشه د ساحو څخه نظارت کړی ده، او مربوطه ادارات چې د آبیاری مسؤلیت لري د چاپیریال ساتنې ملي ادارې ورسره دا نقطه شریکه کړې ده او دوامدار نظارت کوي تر څو پورې موږ وکولای شو د غشنې ساحې د تهدید څخه وساتو. ویل کیږي چې د دې ادارې مسؤلیت په دې وروستیو کې له کابل ښاروالۍ د ښار جوړونې وزارت ته انتقال شوی، خو د دې وزارت چارواکي وایي دوی ته تر اوسه رسمي مکتوب نه دی راغلی او له همدې امله اقدام نه کوي. په ورته مهال د باغ بالا تاریخي باغ ته راغلي کسان وایي باغ کې ونې، بوټي او ګلان د وچېدو په حال کې دي او له دې امله ډېر خواشینی دي چې د دغې تاریخي سیمې مسؤلیت هیڅ اداره پر غاړه نه اخلي او د بې سرنوشتۍ حالات سره مخ ده. دوی وایي حکومت دې د باغ بالا ساتنې کې بې غوري نه کوي. وایي چې که میایم فامیلی هم یا میبي دوستا میایم هیچ یا او نمیتشان نزدیک یک سال تقریبا شد، همین تو جویایشان هم بسیار کثیف است. وای نمی تو کلش از این تو خوش که میای بسیار تو رنج کننده است. درخت ها کلش خوش شده، چمند ها خوش شده، دیگه تو توجهی نداره در این باغ که مردم از این لذت ببره، در این باغ با تفریح بیایه ببینه. د ملي شورا غړي پر حکومت نیوکې کوي چې تاریخي شنو سیمو ته باید په جدي توګه پاملرنه وکړي. دوی وایي چې باغ بالا یو تاریخي شنه سیمه ده او حکومت دې د یاد باغ د ونو د وچېدو په مخنیوي کې په عاجله توګه اقدام وکړي. که دغه باغ ته پاملرنه ونه شي نو دا به په وچېدو اوج به شي، وچ شوې هم ډېره برخه او حتی ونې به پکې قطع کېږي، خلک به دې نه سو استفاده کوي. زما دولت نه دغه جدي غوښتنه ده، څوک چې د دې بخش مسؤلین دي هغوی باید خاص هم دې باغ ته پاملرنه وکړي. کار دا دی چې د دې ځای به واران کم شي او باید دې ته جدي توجه وشي، دې ته اوبه ورکړل شي، ځکه دغه بوټي په لسګونو کلونو کې غټ شوي دي. بیا که دا خدا نه خسته وچ شي، د یوې خوا نه به ورسره محیط زیست خراب شي، د دویمې خوا نه به هغه کم د باغ بالا شنی او تاریخي سیمې ونې او بوټي داسې مهال د وچېدو په حال کې دي چې هیڅ حکومتي اداره د دې ستونزې د حال برخه کې مسؤلیت نه اخلي او یوه اداره یې مسؤلیت پر بلې اچوي. تر دې مخکې هم حکومت یو شمېر نورې ادارې یا سره مدغم کړي او یا یې هم سره بېلې کړي چې ډېری یې له بې سرنوشتۍ حالت سره مخ دي. د ډاکټر نجیب الله لور د ولسمشر غنی پر څرګندونو جدي غبرګون ښیي او وایي چې د سولې په اړه د ډاکټر نجیب په نیت یوازې افغانان پوهیږي. مسکان نجیب د خپل پلار ډاکټر نجیب الله په اړه د ولسمشر غنی د پنجشنبې ورځې څرګندونو په ځواب کې ویلي چې په افغانستان کې جګړه د شل کلن فلم پروژه نه ده او د سولې لپاره د نجیب الله په نیت او ملت پالنې یوازې افغانان پوهیږي. ولسمشر غنی د پنجشنبې په ورځ اتلانتیک شورا کې د یوې پوښتنې په ځواب کې وویل چې د ډاکټر نجیب الله د ژوند تر ټولو ستره تیروتنه هماغه وه چې اعلان یې وکړ استعفا ورکوي او دغه فلم به بیا تکرار نشي. د چارو شنونکي وایي چې ډاکټر نجیب له کوم توافق پرته استعفا وکړه، خو اوس وضعیت له هغه وخت سره توپیر لري او که هر تحول راځي د یو توافق په اساس به رامنځته کیږي. د ولسمشر پر هغه سرګندونو انتقادونه زیات شوي چې د ډاکټر نجیب استعفا د هغه لوی تیروتنه ګڼلې او د دې تاریخ د بیا تکرار خبره یې کړې. د اشرف غنی څخه د پنجشنبې په ورځ د امریکا متحده ایالاتونو د سولې انسټیټوټ او اتلانتیک شورا په نوښت په جوړ شوي ویډیوي کنفرانس کې پوښتنه وشوه که د سولې لپاره له واکه د هغه لرې کیدل یو شرط وي هغه به یې ومني. ولسمشر غنی وویل چې د ډاکټر نجیب د ژوند تر ټولو ستره تیروتنه د هغه د استعفا اعلان و، خو اوس دغه فلم بیا نه تکرارېږي. د ډاکټر نجیب د ژوند تر ټولو ستره غلطي هماغه وه چې اعلان یې وکړ استعفا به ورکوي. موږ دغه فلم په خپل ژوند لیدلی.
هیله کوو چې له موږ نه د دغه فلم بیا ځلې تکرارولو غوښتنه مه کوئ. موږ پوهیږو چې انجام یې څه دی. خو د ډاکټر نجیب الله لور د ولسمشر غنی پر دغو خبرو جدي او توند غبرګون ښودلی او ویلی دی چې دا څرګندونې د یو مشر له شان سره مناسبې نه دي. مسکا نجیب پر خپله فیسبوک پاڼه لیکلی چې د افغانستان جګړه د شل کلن فلم پروژه نه ده. هر فلم پای لري او د سولې په اړه د ډاکټر نجیب په نیت او ملت پالنې یوازې افغانان پوهیږي. ولسمشر غنی په افغانستان کې جګړه د شل کلن فلم پروژه نه ده. په هر حال هر فلم پای لري. د مرکې په پای کې ستاسو مسکا ستاسو په څیر یو رهبر سره نه ښایي. د سولې لپاره د نجیب الله په نیت او ملت پالنې یوازې افغانان ښه پوهیږي. مسکا نجیب د ډاکټر نجیب کوچنۍ لور ده چې عکاس او د مستند فلمونو جوړوونکې ده. د ډاکټر نجیب حکومت او نظام په نویومو کلونو کې له مجاهدونو سره له جګړې وروسته سقوط شو او بیا په افغانستان کې کورنۍ جګړې پیل شوې. د چارو شنونکي وایي چې د ډاکټر نجیب د وخت شرایط له اوس سره توپیر لري. هغه مخکې له کوم توافق استعفا وکړه، خو اوس که هر ډول تحولات راځي دا به د یو توافق په نتیجه کې رامنځته کیږي. د ایران د بهرنیو چارو وزارت وایي په تهران کې د افغانستان سفیر په کابل کې د ایران سفارت پر وړاندې د یوې کوچنۍ ډلې د تعرضي او له سپکاوي ډک اقدام له امله احضار کړی دی. ایرانی چارواکي وایي د افغانستان سفیر عبدالغفور لیوالی د توضیحاتو لپاره احضار کړی دی. د ایران بهرنیو چارو وزارت مسؤلینو د دواړو هیوادونو د ګاونډیتوب پر اړیکو د دغې کوچنۍ ډلې د اقداماتو ناسم اغېز په تړاو اندېښنه ښودلې ده. د ایران بهرنیو چارو وزارت په داسې حال کې په تهران کې د افغانستان سفیر احضاروي چې د ایران په یست کې د افغان کډوالو موټر سوځېدو له پیښې وروسته د ایران پر وړاندې په ټول افغانستان کې د اعتراضونو څپه راپورته شوې ده. پورته مهال د ولسمشر په مشرۍ د ملي امنیت شورا غونډه کې ایران ته د لوړ پوړي پلاوي د استولو په تړاو د بهرنیو چارو وزارت وړاندیز منظور شوی دی. د جرمونو نړیوالې محکمې د امریکا له لورې د دې محکمې پر غړو باندې د بندیزونو د لګولو پریکړه غندلې ده. وروسته له هغې چې ولسمشر ټرمپ د جرمونو نړیوالې محکمې پر هغو څارنوالانو چې په افغانستان کې د امریکایي سرتیرو جرمونه څیړي بندیزونه ولګول، دغې محکمې د ولسمشر ټرمپ په دغه پریکړه خواشیني څرګنده کړه. دغه محکمې د ولسمشر ټرمپ دا پریکړه د آی سی سی یا د همدې محکمې په قضایي چارو کې مداخله بللې ده. ټرمپ پر نورز د یو فرمان په اساس د جرمونو نړیوالې محکمې پر هغو کارکوونکو بندیزونه ولګول چې افغانستان کې د امریکایي سرتیرو جنایتونه څیړي. د افغانستان د بشري حقونو کمیسیون هم د دې پریکړې په اړه خواشیني څرګنده کړې ده. بیا هم ستنیمه شي. واشنگتن بیجنګ سره د کړکیچ د کمولو هڅه کوي. ټاکل شوی د امریکا بهرنیو چارو وزیر مایک پامپیو د همدې هڅو په لړ کې د چین له ټولو ستره ډیپلومات یانګ جی چی سره وویني. تر اوسه د دې لیدنې کره نیټه نه ده په ډاګه شوې او نه هم د اجنډا په اړه توضیحات ورکړل شوي دي. د امریکا او چین اړیکې د کورونا وایروس پر سر د ملامتیو د تبادلې او په هانګ کانګ کې د وروستیو اعتراضونو په اړه د مخالفو دریځونو له کبله لا ډېرې ترینګلې شوې دي. درنو لیدونکو، له تاسو د خبر او تخنیک په برخه کې له خپلو همکارانو په مننې زموږ د دې سات خبرونه په همدې ځای پای ته ورسېدل. تر بیا مو په بخون کې را سپارم.